نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن الآية، وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر: فليتنافس المتنافسون الآية. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل معلوم لك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل معلوم لك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم وصل على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى كل ملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين. دا جواندون تلفزيون تمام لدونکو او ریدونکو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. الله تعالی دې وکړي چې تر دې دمه روغ جوړ صحت منې. الله تعالی مو روغ جوړ صحت مند را. دا چې د روژې مبارکې میاشت ده، او د روژې مبارکې په میاشت کې د الله جل جلاله نیکان بندگان هغوی د خپل د آخرت د پاره په دلچسپی باندې لګیای، هغه د آخرت توخه تیاری. نیکان خلق همیشه د پاره د آخرت په هغه اوږد سفر باندې نظر وي، د دنیا د مال او متاع نه هم استفاده کوي په قدر د ضرورت، خو لیکن اصلی مقصد آخرت وی. د دنیا هر څه چې د دوی په واک کې دي او د دوی په اختیار کې دي، د هغوی نه په داسې طریقې سره استفاده کوي چې د دغه اشیاو نه په دنیا کې استفاده وشي، خو اما استفاده قابل د دې وګرځېږي چې د آخرت دپاره د دوی او د آخرت دپاره د دوی هغه د رڼا او د آخرت د سهولتونو او اسانتیا او د آخرت د کامیابی او د فیروزی سبب وګرځي. نو دا بیا سعادت ده چې انسان په دنیا کې زندگی د الله جل جلاله د اوامرو د لاندې تیره کی، او د الله جل جلاله احکام په ځان باندې تطبیق کی، او د ټولو منکراتو نه ځان وساتي. بیا خاص کر د رمضان المبارک په میاشت کې چې په دې میاشت کې د ټولو منکراتو نه ځان ساتل او پوره حالې ځلې او پوره کوششونه کول او د آخرت دپاره تیاری کول، دا بیا لوی سعادت دی. ګورئ، د روژې مبارکې په میاشت کې د نیکانو خلکو په اجر او ثواب کې چې اضافه والی راځي، په نیکو کې اضافه والی راځي، په همدې نیکو باندې الله تعالی ورته ډېر لوی اجر او ډېر لوی ثواب ورکوي. نو دا بیا د دغه انسان د پاره خوش قسمتی ده چې دی اوس د خپل نیک عمل وساتي، هم یې وکړي او هم یې وساتي. هسې نه چې د روژې مبارکې په میاشت کې ډېر منځونه هم وکړه، روژې هم ونیولې، همدغه شانته کې مالی عبادت هم وکړه، زکات هم ورکړه، صدقات هم ورکړه، او ذکر اذکار هم وکړه، د قرآن کریم تلاوت هم غوږ کېښوده، وایم رېده او قرآن کریم یې هم لوسته، تلاوت هم وکړه. خو لیکن د احسان کولو چې د خلکو سره کومه نیکي کړې ده، د احسان هغه سیلۍ پرې راغله، یا د رویاکاري هغه باد طوفان پرې راغی او د هر څه ورته ختم کړ، نو په آخر کې چې بیا د سره اسم نه، نو دا بیا لوی تاوان دی. یو طرف ته دی دا ټول وکړه، خو بل طرف ته دی بیا په خپله باندې تباه و برباند کړه، دا دی ټول هر څه ختم کړه، نیک عمل دې په سیند باندې لاوکړه، دا بیا ډېر لوی تاوان دی، ډېر لوی. لکه څنګه چې د روژې
مقصد دا دی چې خوراک بنئ وي، اسکاک بنئ، د مفطرات ثلاثه نه به ځان ساتل وي، خو د دغه ټولو مقصد به دا وي چې الله تعالی راضی شي او د الله جل جلاله رضا حاصلی شي. اما یو تعداد رونه زمونږه هغې په لوی اشتباه کې ورغورځېدلي دي، په لوی اشتباه کې پرېوتې دي. دا وایي چې روژه لنډوو، د ورځې خوراک نه کوو، اسکاک نه کوو. بعضې ساداګان دام پکې وي چې مونږ خو قتل و قتال نه کوو وغیره، نور ګناهونو ته ګوته نیسي چې دا خو نه کوو. اما دا چې خپل ملګري را جمع شوي یاستو او دلته بس لګیا یو او خپل ساتری کوو، خپل ګپ شپ لګو، خو په دې ګپ شپ کې د دوی د نورو خلکو غیبت وي، په دې کې نورو پسې استهزا وي، د دوی په دې مجلسونو کې نورو پورې ټوقې او ټقالې وي، او د دوی په دې مجلسونو کې د نورو شیطانت وي، دو مخیزتوب وي، چې د یو هغه عیبونه بلته بیانول، د بل بلته بیانول، دا ټول کارونه پکې وي. هم د دغه مجلسونو کې د دوی داسې عجیبه عجیبه پرېکړې کېږي چې هغه سر ته سره ټولې ناروا او ګناه وي. اما دوی هغې ته جرم نه وایي، دوی وایي که نه جرم یوازې دا دی چې سړی سړی قتل کړي، جرم دا یوازې دی چې سود واخلي، جرم یوازې دا دی چې هغه مثلا رشوت واخلي، جرم یوازې دا دی چې هغه مثلا د نورو حق پیمال کی. اما دا چې دوی کم کارونه کوي، سترګې په ګناه کې مصروف ساتي، غوږونه په ګناه کې مصروف ساتي، ژبې په ګناه کې مصروف ساتي، نو دا ورته ګناه نه ښکاره کیږي، عجیبه ده. او د دغه غیبتونو نه بیا پوره خوند اخلي، داسې نه دی کول پکار. ګورئ رسول الله مبارک د غیبت هغه ګناه د زنان هم سخته ښودلې ده، الغیبه اشد من الزنا، غیبت دا د زنان هم سخت دی په اعتبار د ګناه سره، یعنی په اعتبار د سزا سره د قیامت په ورځ باندې. لهذا پکار دا دی چې د دوی مجلسونه په دغه وختونو کې داسې مجلسونه وي چې د خیر مجلسونه وي، چې هغه د قرآن کریم، هغه د حدیثو مبارکه وو، او هغه فقیه مجالس وي، همدغه شان د نور د خیر کارونو د خیر مجالس وي، چې هغه یا د دوی دپاره دنیاوي فایده یا اخروي فایده وي، د دنیاوي ضررونو د خلکو، اخروي د هغوی د هغه د غیبتونو د هغې پسې شاته خبرو د هغې نه ځان وساتي. دغسې مجلسونو نه بیا چې په هغې کې خیر وي، ډېره ښه خبره ده. د دې وختونو کې لکه اکثره ختمونو پروګرامونه وي، یا داسې نور د خیر مجلسونه وي چې په هغې کې د خیر پرېکړې کېږي، په هغې کې د مسلمانانو د عزت پرېکړې کېږي، د مسلمانانو د ترقي هغه پرېکړې کېږي، هغسې جلسې وي، هغسې صرحې وي، ډېره ښه خبره ده. خو اما را جمع کېدل په مساجدو کې، په کورونو کې، په لارو کوڅو کې، د دې دپاره چې زمونږه ساعت تیر شي، او هلته پردي غیبتونه کول، او هلته د خلکو هغه حقوق پیمالول، یو د بل پسې استهزا کول، ټوقې مسخرې کول، نو د دې نه ځان ساتل پکار دی. حدیث په مبارک کې راځي، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای: من لم یدع قول الزور، کوم اشخاص چې هغوی د دروغو خبرې نه پرېږدي، همیشه دپاره هغه د دروغو مجلسونه ګرم ساتي، او هغه د دروغو پروګرامونه تازه ساتي، او هغه د ګرم نام ده د دروغو مجلسونه دوی روان کړي، نو بس د دغو خلکو چې هغوی دروغ نه پرېږدي، والعمل به، او په دې دروغو باندې عمل کول هم نه پرېږدي، فلیس لله حاجت، نه د دوی الله جل جلاله ته حضور نه لدی چې دوی د دې لپاره د خوراک پرېږدي، اسکاک پرېږدي چې زمونږ روژه ده. نه، د روژې چې کوم مقصد دی، هغه حاصلول پکار دی چې هغه پوره د منهیاتو نه او د منکراتو نه او د نارواو نه ځان ساتل، او دا ولګه او تنده او تیرول، او د الله جل جلاله حمد و ثنا بیانول، د الله تعالی ذکر اذکار کول چې الله راضی شي. رسول الله مبارک فرمای: کم اشخاص چې هغوی دروغ نه پرېږدي، دا د روژې مبارکې په میاشت کې، او د دروغه کار نه پرېږدي، د دروغ باندې عمل کول دا نه پرېږدي، نو د دې ضرورت نشته دی چې د خوراک او اسکاک نه کوي، بلکې د دغې روژې چې کم ثواب دی، د دغې روژې باندې چې کم مرتبه او مقام حاصلیږي، دغه سړی د هغې نه محرومه دی. پکار دا ده چې د روژې پوره خیال وساتلی شي، په روژه کې دروغ پرېږدي، په روژه کې غیبت پرېښودلی شي، ناروا ویل پرېښودلی شي، ناروا ته قتل پرېښودلی شي، ناروا اورېدل پرېښودلی شي، چې د دې روژې کوم مقصد دی چې هغه حاصل شي. دا چې یو طرف ته ته وایې روژه مې ده،
او بل طرف ده پردی غیبتونه شروع کړی دي، یا بل طرف ته وایي چې زما روژه ده، خوراک نه کوم، سکاک نه کوم، ولږه تیروم، تنده تیروم، ځان ته تکلیف ورکوم د دې په خاطر باندې چې زما روژه ده. نو خو د روژې بیا مقصد دا ده چې له منکراتو نه ځان وساته. نو بیا څنګه د ګناه مجلسونه دې ګرم جوړ کړي دي؟ تاسو وګورئ زمونږ یو تعداد ورونه هغه بس لګیا دي پردي غیبتونه اوري، پردي غیبتونه کوي، پردي شیطانتونه کوي، چغل خوریانې کوي، یو د بل تر منځه خانه جنګي کوي، د کورونو په منځ کې بې اتفاقي راولي. دا ډېر لوی مرض دی. د روژې هغه چې کوم اهمیت د هغه د منځه وړي، د روژې چې کوم ثواب دغه انسان ته د روژې په وجه باندې ورکولی کېږي، د دغه غیبت په وجه باندې، د دې شیطانت په وجه باندې، د دې رزالت په وجه نه، د دې منافقت په وجه باندې د هغه انسان محرومه کېږي. وګورې رسول الله برعکسه فرمایي، هغه اشخاص چې هغوی دروغ نه پرېږدي، د دروغو کارونه نه پرېږدي، د دروغو عمل نه پرېږدي، او ځان یې لکه نسواري جوړ کړی بس لګیا، هر ځای ته چې ځي پردي غیبتونه کوي، هر چېرته چې کینی دی پردي غیبتونه کوي، شیطانتونه کوي. نو بیا د دغه انسان د روژې چې کوم مقصد دی هغه د منځه لاړ دی. خو د دې په خاطر باندې خوراک سکاک نه کوي چې زما روژه ده، ماته به بیا الله تعالی اجر راکړي. انسانه چې ته دروغ نه پرېږدې، نو د روژې هغه اهمیت د منځه لاړ. اس په دغه نه خوړلو باندې، په دغه نه څکلو باندې تا ته د روژې هغه مقصد نه میلاویږي، ځکه تا په خپل ځان خپله محروم کړو د هغه ثواب او د هغه مرتبه مقام چې تا ته درکړل کېده، په دې باندې د هغې نه ځان محروم کړو. نو بیا لګیا یې پردي غیبتونه. تاسو وګورئ دا دومره لوی مرض ګرځېدلی دی د مسلمانانو په کورونو کې هم غیبتونه، جنګونه، او د پلار او د ورونو د هغوی تر منځه خو دغه بې اتفاقي او بل ته کنځل بدره، دا خو هسې هم د دې عادت دی. خو لیکن غیبتونه په کورونو کې وجرې د دې نه ډک، بیرون پارکونه، لارې، دا هم د دې نه ډک، عین تر دې چې مساجدو ته راشي، په ځای د دې چې اوس په مسجد کې کینی تلاوت وکړي، په ځای د دې چې اوس په مسجد کې کینی نفل وکړي، په ځای د دې چې اوس په مسجد کې کینی ذکر اذکار وکړي، په ځای د دې چې اوس په مسجد کې کینی د الله جل جلاله په حمد ثنا باندې دا خپله ژبه مصروفه ساتي، دلته هم پردي غیبتونه. او د تعداد خلکو خو بیا رواج او دود و دستور هم د یو تعداد قومونه داسې دی چې هغه راځي په جوماتونو کې بېغمه سملي، نو بیا ډډې وهلي، یو د هغه ځای نه خبرې شروع کوي، بل د هغه ځای نه خبرې شروع کوي. نو په جومات کې غیبتونه، په جومات کې شیطانتونه، په جومات کې منافقتونه، دا ټول به دې جاري ساتي. او وایي زمونږ روژه ده. نو یو خو دې ته وګورې، د خدای نه ویرېږي، د خدای کور کې پردي غیبتونه کوي. د مسجد هغه اهمیت مو د منځه یوړه، د مسجد هغه چې کوم قدر غنده هغه هم لاړه ختم کړه، مسجد اهانت مو وکړه، بل د رمضان المبارک اهانت مو وکړه، نیولې م روژه ده او بیا هم غیبتونه کوي. او بیا خاص کر، خاص کر په جومات کې د ټول نه خوندور غیبت خو بیا ده د دې د امام او د دې د هغه چا پسې چې منظوره کوي دغه قاري وي. بیا لګیای زمونږ په مولي صاحب کې دا نقصان دی، دا نقصان دی، دا نقصان دی، دا نقصان دی، ټوله ورځ یې د دې بل کار نه وي، بس لګیای دي د امام هغه ټولې غلطیانې شماري. کنه دوی ته وظیفه ورکړلی شوې ده چې دا ستاسو وظیفه شوه، تاسو ګورئ چې د امام څه غلطي ده. شا طرف چې قلم او کتابچه نیولي د هغه هغه غلطیانې حسابوي، او بیا ورته وایم چې مولي صاحب دا د اشتباه او دا د نقصان او دا نو ګورې دا تاسو چې دومره لیکل ورڅې کوئ، نو دا د ملایکو وظیفه تاسو خپله کړې ده. هغه ملایکې چې کوم لیکل کوي هغه لیکل تاسو کوئ، خدای انصاف دار داسه کوئ. پرېږدئ مسجد کې غیبت، پرېږدئ د مسجد نه ووځئ، دغه غیبتونه په مساجدو کې مه کوئ. بیا د امام، بیا د قاري، بیا د مسجد د خادم، بیا د هغو خلکو چې هغې په مسجد کې منځونه کوي، تلاوتونه کوي، ذکر اذکار کوي. یو تعداد خلکو عادتونه هم داسې دي، بیرون هم غیبتونه، بیرون منافقتونه، مسجد کې هم دغه منافقت عجیبه ده. به هر حال رسول الله مبارک فرمایي کما شاس چې هغوی دروغ نه پرېږدي او هغه د دروغو کارونه نه پرېږدي، هیڅ ضرورت د دې نشته چې دوی خوراک او سکاک پرېږدي د دې په خاطر چې زمونږ روژه ده. نه، د روژې هغه اهمیت لاړه د دې د منځ نه. بل حدیث مبارک راځي، حضرت ابي عبیده رضی الله تعالی عنه فرمایي چې ما د خپل خوږ پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه واورېدل چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلي، الصيام جنة، روژه د مؤمن مسلمان د پاره دا په شانته د ډال ده، ما لم يخرقها، تر څو پورې چې دا ډال سیدی نشي. لکه څنګه چې مجاهدین د جنگ په دوران کې هغه ډال د خپل د ځان د حفاظت د پاره کاری، او دا د ځان د بچ کولو د پاره ډیره لویه مهمه آله ده چې د هغې په وجه باندې دوی د هلاکت نه بچ کیږي، یعنی دشمن د طرف نه چې د توري گذار کیږي یا د نیزې گذار کیږي، دا یا د غشو هغه گذار کیږي، دا نیزه مثلا دغه
سپرو یا د هغه ته مخامخ کی د هغه نه د بچ کی نو د قشان ته که مؤمن مسلمان چې هغه روزه نیسی دا روزه د د پر پشان ته د ډال دا چې د هر ګناه نه په دې باندې محفوظ کیږي اے د خپل ولګ د خپل تند د انسان تور یادای چې روزه دې دا غیبت مکوا روزه دې دا ګره منافقت مکوا روزه دې دا ګره رزالت مکوا روزه دې دا ګره د ګناه کار مکوا روزه دې دا ګره د ګناه مجلس ته مو ورزا روزه دې دا ګره د ګناه کار ته مو ورنږدې کیګا روزه دې دا ګره د غلط کار مکوا ها د دې روزې په وجه باندې ته د هر قسم ګناهونو نه محفوظ کیږي خو کم از کم چې ستا په زړه کې خو یو درد وی کنه چې ګوره په دې غیبت مې روزه خرابېږي په دې روزه په دې غیبت باندې زما د روزه هغه اهمیت دا منځوړي تعجب دا دی سهار نه تر ماښامه پورې ولګې تیر که تنده تیر که دا دونه تکلیفونه تیر که دا ټول تکلیفونه د دې مقصد لپاره چې الله راضي شي او چې ماښام کیږي نو د الله رضا دې هغه په سین لا وکړي او تا ته د الله رضا حاصله نه وي همدغه ولګه همدغه تنده بس هغه درته میلاو شي د دې نه ما سوا نور اسم نه وي لکه بل حدیث مبارک کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي کم من قائم دیر کړه ته هغه د شپې ودرېدونکي خلک چې هغوی شپې ودرېږي الله ته جاړي لاسونه یې پورته کړي او د سترګو یې اوښکې روانې وي او لګیا یې کله منځونه او کله ذکر اذکار او کله مثلا تلاوت کله چې سهار شي نو بیا د سهار کې بس دغه د خپلو عباداتو ریاکاري شروع کړي یو ته او بل ته بس دغه لګیا یې چې تاسو ودوئ او ما یې له منځونه کول تاسو ودوئ ما یې له تلاوتونه کول ذکر اذکار مې کو هغه د ریاکاري هغه سیلې او باد پرې راوالوځئ ټول هغه نیکي ختمه کړي ځان ته رسول الله مبارک فرمایي ډېر هغه د شپې ودرېدونکي خلک چې هغوی د شپې عبادت کوي دوی ته بغیر د بې خوبي نه نور اسم نه میلاویږي او رسول الله مبارک فرمایي کم من صائم ډېر کله ته روژه دار چې هغوی روژې نیولي د روژو د نیولو د اولګ او تنده دا هر څه چې دی په ځان باندې تیر کړه دوی ته بغیر د ولګې او تندې نه ما سوا نور هیڅ نه میلاویږي یعنی د دې روژې چې کوم ثواب دی د دې روژې چې کوم اجر دی چې هغه دوی ته میلاو شي او دوی د قیامت په ورځ باندې د ډېرو نیکو خاوندان شي او د بهترین هغه د جنت هغه بدلې دوی مستحق وګرځېږي نو د دغه غیبت په وجه باندې د دې شیطانت په وجه باندې د دې رزالت په وجه باندې دوی د دغه ټولو نه محروم شي دا چې ولګه ورته میلاو شوه تنده ورته میلاو شوه دغه د ولګې هغه درد دته په دنیا کې میلاو شو د تندې هغه درد دته په دنیا کې میلاو شو خو د دې روژې چې د دغه ولګې او د دغه تندې د دې کم ثواب د خدای تعالی په نیز باندې و هغه د دې غیبتونو په وجه باندې د دې شیطانتونو په وجه باندې د دې رویاکاري په وجه باندې دا ټول د منځه لاړه نو زموږ ډېر رونه داسې دي چې هغه روژې نیسي ډېرې خویندې داسې دي چې هغوی روژې نیسي خو اما د دغو نارواو نه ځان نه بچ کوي هغه د روژې چې کوم اهمیت دی هغه د منځه ویسي بیا دغه مرض خو په سړو کې هم دی دا پردي غیبتونه شیطانتونه خلق جنگول دا په سړو کې هم دی اما خود فیصدی ته چې راوړی نو په ښځو کې دا مرض ډېر دی ځکه هغوی اوزګار هم دي نو همیشه دپاره کښېني وایي راځئ قیسې کوو روژه لنډه وو بس یو د بل غیبتونه شروع شي بیا خاص کر په کور کې د خپل انګور د خپل خواښې د سر همدغه شان ته کې د خپل خاوند همدغه شان ته کې یو د بل درونو ترمنځ بس دغه منافقتونه شروع وي شیطانتونه شروع وي غیبتونه شروع وي رزالتونه شروع وي دغې په وجه باندې هر څه د منځه یوسي او ډېر رونه داسې هم دي چې هغې بیخي د سره د روژې هېڅ قصه کې نه دي د دې فرضي د روژو هېڅ قصه کې نه دي داسې لا یوبالي دي دومره بې پروا دي د هغوی روژې خرابې شي هېڅ قصه کې هم نه دي په کار داره چې د دې روژې اهمیت دا وساتلی شي او د دې روژې قدر وکړلی شي دې ته د تعظیم په سترګه وکتلی شي ځان داسې بې پروا نه دي کرنل په کار ډېر کسان دومره بې واکه دي هغوی د روژې مبارکې په میاشت کې هسې بې حسه مرض یې هم دومره نه وي روژې خوري رسول الله مبارک فرمایي کم شخص چې د روژې مبارکې په میاشت کې د روژه وخوړله د دغې روژې نه وروسته چې بیا ټول عمر دی روژې ونیسي د دغې یوې ورځې د دې فرضي ورځ چې د روژې کم ثواب الله تعالی ده ته ورکو نو د ټول عمر په روژو باندې دقه مرتبه مقام بیا دې دوباره نشي حاصلولی نو روژه دا د برکتونو نه ډکه میاشت ده د رحمتونو نه ډکه میاشت ده په دې کې
شیطانت پریک دی پدې کې رزالت پریک دی پدې کې هغه اعمال چې دغه په وجه باندې د دروجی هغه احمد د مجزي هغه پر خودل پکار دی. الله تعالی دې موږ تاسو ټول د توفیق راکړي چې د ټولو منکرات نه ځانو ساتو او په صحیح طریقې سره د خدای تعالی عبادت وکړو چې د ډیر ثواب او د ډیر اجر مستحق وګرځيګو. زو یو لنډه دمه ته دغه نور څنګه سره پاتې شي بیا هم تاسو په خدمت کې یو. یو ځل بیا هر کلی زو د پښتنو په سلسله کې اورور پښتنه کړې ده چې زما مور ډیره وکړېدله او د هغې ډیر وخت مریضتیا وه، نو هغې تقریبا څو کاله روجي نه دي نیولي. همدغه شانته کې د هغې نه ډیر منځونه پاتې شوي دي. دا چې مور ما ته ډیره ګرانه وه او ډیر خدمتونه مې ورته کړي دي، خو د دې باندې دغه روجې پاتې شوي دي، منځونه د هغې نه قضا شوي دي. نو زه کولی شم چې هغه د مور چې کومې روجې مثلا د هغې نه ایسام ما لګولی تقریبا وای درې کاله د هغې روجې نه دي نیولي، چې درې کالو روجې زه ورته ونیسم، یا دا چې د درې کالو په ځای باندې زه مثلا درې میاشتې نه چې زه به د هغې په مقابل کې شپږ میاشتې روجه ونیسم چې زما د مور غاړه خلاصه شي او هغې ته ثواب ورسي. او دا چې دومره منځونه د هغې نه قضا شوي دي، زه د هغې هغه منځونه قضایي راوګرځوم. جواب دا دی وروره، کوم منځونه چې هغې کړي دي هغوی کړي دي، او کوم چې پاتې شوي دي او هغې وصیت پرې کړی، نو ته د هغې د طرفه فدیه د هغو منځونو ادا کړه. که وصیت یې نه وي کړی خو تا ته د هغه منځونه معلوم وي، نو د هغو منځونو فدیه ورکړه. او کومې روجې چې هغه مثلا نه دي نیولي او هغه یې خوړلي دي، نو هغه چې تا ته معلوم یې څومره دي، ته د هغې په مقابل کې روجې نه شي نیولی. روژه داسې عبادت دی چې دا د بل بدیل نه لګیږي. که چېرته هغې نه روجې خوړلی شوي تا ته یاد وي، د همغو روجو فدیه ورکړه، نو د مورکۍ غاړه به دې خلاصه شي او دا به ستا د خپل مور سره دغه اخلاص وي او دغه به ستا د هغې سره وفایي چې ته د هغه د منځونو فدیه ورکې او د هغه د روجو هغه فدیه ورکې. نو د نیکمله اولاد هغه هم دا ده چې هغه خپل مور و پلار پس ته مرګ هم په دعاګانو کې او هغه په نیکو عملو کې یاد ولدي. نو دا هم ستا هغه صداقت ده چې ته اوس خپل مور پلار غاړه خلاصی او د مورکۍ د غاړه خلاصولو دپاره دې دا کوششونه کړي دي. نو د هغې د منځونو فدیه ورکړه، د هغه د روجو فدیه ورکړه، غاړه به دې خلاصه شي، خو د هغې په باره کې نه روجې نیولی شي، هغې طرفه نه منځونه کولی شي. السلام علیکم ورحمۃ الله. السلام علیکم. مهرباني، څوک د کوم ځای؟ بله پښتنه لري؟ بله پښتنه. بله پښتنه لري؟ ارور پښتنه کړې چې په سترګو کې چکک اچول، ګوره وروره، که چېرته ستا گزاره کېږي، که مشکل درته نه وي، بیخي د سره پکې دوا مه اچوه چې دغه په زړه کې دغه شک او شبه هم نه وي. بیا هم که چېرته ته مریضتیا دې زیاته وه او ستا د دغه تکلیف په وجه باندې چې گزاره دې نه کېدله، شکک پکې واچوه، روژه دې نه ماتېږي. او دویمه پوښتنه دا چې زه فلج یم، روژه نه شم نیولی، توان نه لرم. وروره، که چېرته ستا دغه مرض داسې وي چې په مرور د وخت سره ته صحت یافته کېږي، خو د دغو روجو قضایي بیا راوګرځوه. اما که چېرته ستا مرض داسې وي چې کله وحاشه ډاکټران هم درته دا وایي چې یاره ستا دغه که ته روغ هم شي خو قابل د دې نه یې چې ته روجې ونیسې، بیا د دې فدیه ورکړه. بیا هم که تا فدیه ورکړله او په روجو نیولو باندې ته قادر شوې، نو هغه روجې به قضایي راګرځي. السلام علیکم ورحمۃ الله. السلام علیکم ورحمۃ الله. مهرباني د خپل تلویزیون اواز مو کم کړئ، پښتنه مو وکړئ. مهرباني، څوک د کوم ځای؟ محمد بشیر د غزنی نه.
مهرباني مهرباني مولوي صاحب و دغه څوک یو سړی په نکاح اخیستی چې پوښتنه مو دوباره تکرار کړئ. څنګه سید یو حاجي سړی په نکاح اخیستی چې که نه چې اخیستی یعنی چې ښځه د سیدانو د قبلې نه یعنی چې دا زنانه د سیدانو د نسب نه وي بله پښتنه لري یا قربان بله محمد بشیر ور د غزنی اړیکه نیولې وه پښتنه دا وه چې د سیدانو سره نکاح کیږي که نه کیږي هو څه مشکل نشته سیده خو مسلمانه ده نکاح د کافر سره نه کیږي سیده خو مسلمانه ده اما دا چې کفر ستاده و که نه نو هغې ته قتل پکار دی نور سیده مسلمانه ده د هغې سره نکاح کیږي هېڅ کوم مشکل پکې نشته. السلام علیکم ورحمت الله. مهرباني څوک د کوم ځای؟ مهرباني زه پوښتنه کوم دغه یو څه مثال د وروره ستاسو اړیکه خرابه ده تاسو دا خپل لاس وخوځوئ چې اواز مو صفا شي. مهرباني څوک د کوم ځای؟ لاین باندې چلیږو دایم لکه مزار ته په هرات ته کابل ته یو ځای بل ځای ته لکه مونږ دا منځونه مسافرانه باید وشي څه رقم وشي. بله پوښتنه لرې؟ نه وروره مهرباني دا یو پوښتنه ده خیر شي. ورور اړیکه نیولې وه پوښتنه یې دا وه چې مونږ ډریوران یو او مونږ کله یو ولایت ته کله بل ولایت ته ځو زمونږ د منځونو ګوره وروره کله چې ته د خپل کور نه روان شوې کوم ځای ته چې ته ځې د دغه کور نه دی او د هغه ځای پورې چې د سفر هغه فاصله وي نو په لاره کې چېرته هم چې ته ودرېږي ته به د ماسخین مازدیګر او د ماخوستن څلور رکعته فرض دوه رکعته کوي او کوم ځای ته چې ته ورسېدلی کوم ولایت ته ورسېدلی که هلته د مقصد پنځلس ورځې وي چې دلته پنځلس ورځې تېره بیا به مونځ پوره کوي که د هلته یو ورځ دوه ورځې درې ورځې یا پنځه یا لس نه دملته و خو واپس بیا راځي ته ګرځې را ګرځې نو په خپل کور کې به مونځ پوره کوي په دغه لاره کې چې ته کوم ځای څخه مونځ کوې دغه مونځ به د یعنی فرض څلور رکعته به قصر دوه رکعته کوي او چې وخت در سره و سنت به کوي سنت به نه پرېږدي. السلام علیکم ورحمۃ الله. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مہربانی سوک دکم زے زے سیم ولا فوصل ہے تہم. مہربانی مشکل ملی سے دغه دکی مقصد د دوی رز کی گیدل ته سوک د مقصد ولا سو افغانای زلو سوک را خطا سو دی وس نه اغه سړی نه زنګ و نه زنګ کوي او وس د بدارې په باندې سو کوم په دا پیسې باندې په خطا کې تا ته درغلی و په خطا کې ما ته راغلی بلا پختن لري نو درو ظاهر شهر د خوست ناړي کني ولي وا پختنه دا و چې په خطا کې ماته دوله سوا کړي د تراغلي دي د سره سوا کوم ګور ورورا کچارتا د دزګا د طرف نه هغه باجه وخت کې مداسه یو کس تشویقوي د تشویقولو په خاطر باندې د لګلي ته به هغه تاسو سره کومک دی د دغه دقیقو په مقابل کې تاته د خبرو هغه سهولت او زمينه برابر کړی ده نو هغه استعمال بیا تاته لپاره هیڅ کوم جرم نه دی اما که د یو شخص د طرفه وي او د هغه شخص د طرفه تاته راغلي وي او د هغه خامخا هلته نمبر راځي نو د هغه نمبر په واسطه باندې هغه سره اړیکه ونیسه هغه ته هغه بدیل ورکړه بیا هم ته خپل حالې ځلې وکړه او هلته خو خامخا په هر ولسوالۍ کې او په هر ولایت کې نمایندگان دي د هغې نه معلومات وکړه خو په داسې طریقې سره معلومات وکړه چې په کوم بل غله باندې ته وانه وړې نو په صحیح طریقې سره معلومات وکړه ته دا خپل کوشش وکړه که ستا د کوشش سره سره د دې اصل مالک پیدا شو خو ډېره خط بدیل بیا ورکړي که نه بس د هغې نه ته استفاده کولی شي ځکه چې د هغې اصل مالک معلوم نه دی چې دا چا رالیږلي دي او بس داسې نه ده چې چان درته لیږلي دي په زړه کې داسې نه ده چې د هغې د طرفه دا صدقه شوې. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.
السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. میرا بانی سوک دکم زے مولوی صاحب شکر اللہ مال پوچھے نہ مے کنے والے میرا بانی رور اے مولوی صاحب میرا بانی مولوی صاحب دل پز من کر کے مور میں دا پوش ہے میرا بانی د یو قسم کړه را چې زمنګ یو څو غم شیرو هغه کړه لې چې قسم یې نو نو ورځه هغه دې قسم نه صاحب دې بیا ورغه دې چې دا څه هغه دې یعنی قسم مات کو او دا قسم یې کړه مات کړه دې چې تاسو کې بیا بل بختن لري مننه خیر سي مونږ سي شکر الله ورو ده پرچرخی ناڑی کنی ولې پختنه دا و چې مور می قسم کړو زمونږ امام شرط چې دغه کور ته بنور دی خدا چې قسم مات کو دغه کور ته ورغلم ګور رورا کله چې قسم مات کو نو د قسم کفاره دی وسور کی هغه لسو مسکینان ته دوټه مډوړی دا کچرته دا وسنوي نو بیا لسو مسکینان ته یو جوړه جامې دی کچرته دا وسنوي آزاد ول د غلام اوس دا چې غلام په لاس نه راځي او یا دا چې د دوی غربت وي وسې نه وي چې هلته هغه جامې واخلي یا دا چې ډوډۍ ورکړي نو بیا په دریم قدم کې په څلورم قدم کې بیا درې ورځې مسلسل روژه نیول دي. السلام علیکم ورحمت الله. السلام علیکم ورحمت الله. مهرباني څوک د کوم ځای؟ مهرباني څوک د کوم ځای؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ. د خپل د تلویزیون آواز مو کم کی او له پوښت آواز وغږیږي چې تاسو د خبرې په مطلب پوه شو. مهرباني بلا بختن لري. خوراکي اړیکه نیولې وه چې د یو چا خاوند درې کاله مسافري وکړي آیا په دې درې کاله مسافري باندې د دوی نکاح خرابیږي؟ اول خدا چې په کار داره چې دومره ډېره مسافري نه وي سهولتونه دي او د سهولتونو په وجه باندې په کار داره چې سړی شپږ میاشتې پس خپل کور ته یو ځل راشي دومره لویه مسافري دې نه کوي. څلور میاشتې پس یو سړی چې ښه تندر دې کار وکړي نو څلور میاشتې کې ډېر شی ګټي بیا دې یو کور ته راشي خو د مجبوریت په اساس باندې خیر که د دې نه لږ موده زیات هم شوه خو بیا دې خپل کور ته راشي او دومره وخت نه تیری چې دی راشي هغه بچو د ذهن نه وځي او د ذهن نه بچي وځي دومره اوږده مسافري دې نه کوي هېڅ چېرته هم د ولږې عادرې نشته دی. زمونږ ډېر رونه داسې دي چې هغوی څلور کاله پنځه کاله لس کاله دوی په هلته خارج کوي او د دوی هغه منکوحي هغه خویندې دلته په وطن کې کړیږي یا اقتصادي کړاوي یا ذهني کړاوي یا ذهني هغه زوراب کی چې دوی دلته زوریږي او دلته هغه په فریعت باندې او دوی هلته بېغم اناسي بس ایله په مزو یې سر وي کم از کم د خدای نه یېرېدل په کار دی. دغه مظلوم ولس دغه مظلوم مخلوق چې هغه سیاسر دي په هغې باندې د خدای نه یېرېدل په کار دی او د هغې خیال هم ساتل په کار دی. اوس که یو سړی دومره خدای والی چې داسې هم نه شي راتللی خو بیخي د سره نکاح دی نه کوي کله چې دلته زمینه برابره شو بیا دې نکاح وکړي. پردی خور پردی لور هغه صرف او صرف په نکاح کو د بل د کولو نه وتاړه او نور بیا ته بې غمه چکرې وهه او دلته د هغه د ستا د پاره کړېږي او جړېږي او په بد حالي د خدای نه یاره په کار ده داسې ظلم نه دی کول په کار. بیا هم مسافري هر څومره هم چې زیاته وي د مسافري په وجه باندې نکاح نه خرابیږي نکاح په خپل ځای باندې صحیح ده. نکاح چې خرابیږي هغه د په خولي الفاظو باندې چې د الفاظ طلاق وایي یا دا چې دی د ایمان نه واوړي د مرتد شي اسلام پرېږدي نو بیا نکاح نه ده خرابیږي یو نکاح نه ده وځي. خو څوک پورې چې هغه مؤمن وي
او الفاظ طلاق نه ویلي هر څومره چې دغه د سفر هغه موده زیاته شي په نکاح کې څه فرق نه راځي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام جناب مولوی صاحب محترم خی جوړی مهرباني. څوک د کوم ځای؟ مسلم خبرې کوم، احمد شاه بغامینینا. مهرباني ورور، دغه کوپری مملکت ته د کار دپاره تګ اولته تعبیت اخیستل مولوی صاحب. بله پوښتنه لري؟ بله پوښتنه دا ده چې دغه پروژه کې کوم ذکر باید وشي چې ثواب یې زیات وي. بله پوښتنه لري؟ مننه، خوشحاله و بعد اوسه وخت ورودان. مسلم ورور، د احمد شاه بابا د مینې نه اړیکه نیولې او پوښتنه دا وه چې کفري ملک ته تلل او هلته د هغوی تابعیت اخیستله او هلته زندگی اختیاروله. ګورې رونو، دا یوه خبره مې واورئ چې د خلکو په ذهنونو کې دا خبره پرته ده چې زه لاړ شه خارجي ممالکو ته او پیسه وګټه او د پیسې په وجه باندې هر څه ستا دي. دا غلطه خبره ده او دا غلط فکر دی، دا غلط سوچ دی. آیا تاسو دغه خلک داسې را فرض کوي د دوی دا فقر زیات دی که د صحابه کرامو فقر زیات و؟ د دوی دا مشکلات زیات دي که د صحابه کرامو مشکلات زیات و؟ تاسو چرته هم داسې اورېدلی دي چې یو صحابي مکه معظمه پرېښي د کاروبار د دغه فقر دپاره بل ملک ته تلی، کفري ملک ته تلی؟ نه، داسې نه ده شوی. یا مدینه منوره کې د مدینه منوره انصار هغوی دا خپل مدینه منوره پریخي په بل ملک کې هغوی د کفارو د لندې د هغوی د تسلط د لندې هغوی دا خپل جون اختیار کړی، اما تجارتونه یې کړي دي، سفر یې داسې کړي دي، خو د هغوی تابعیت اخیستله او د هغوی د لاس د لندې دا زندگی اختیاروله، دا د هغوی په طبیعت کې داسې نه وه. هغوی مسلمانان وو خو د مسلمانۍ هغه حریت یې ساتلی و او د مسلمان په طبیعت کې حریت دی، ازادي ده، چې دا به د کفر هېڅکله یو څیز تابع نه وي. خو دا چې اوس د خلکو طبیعتونه داسې شوي دي چې دنیا مخکې دی ورپسې شاته منډې وهي، دا نو بېله ده. مجبوریتونه بیل دي چې سړی ځي او زاس که تجارت کوي کار کوي او بېرته راځي، هغه بېله خبره ده. خو د کفارو د لاس د لندې زندګي کوله دا ډیره سخته ده او هلته عبادات او هلته د غوی ټول دغه ناقص وي. بهر حال الله تعالی دې موږ تاسو نه راضي شي. دویمه پوښتنه دا کړې ده چې د روژې مبارکې په میاشت کې کوم ذکر زیات؟ ګوره وروره، قرآن کریم دې ویلی د نفلو موقع درته راغله، نو په نفلو کې قرآن کریم زیاته برخه تلاوت کوه. که چرته په هغې باندې ستړی شي نو بیا قرآن کریم تلاوت ډیر کوه، څومره چې د وس کېږي د شپې او د ورځې د قرآن کریم تلاوت ډیر کوه. که په دې باندې مستومانه شي بیا نفل عام ذکر، خو کوشش دا کوه چې د الله جل جلاله په عبادت کې دا خپل وخت تیر شي. السلام علیکم ورحمت الله. السلام علیکم ورحمت الله. السلام علیکم ورحمت الله. مهرباني، سوق د کوم ځای؟ عبد الوکیل وردګ ولایت. مهرباني، د ما یوه پوښتنه ده، د پروژه کې په ډکه خوله سره کای کړل او د اختیاره، یعنې چې سړی مریض وي روژه یا ماتېږي او که نه ماتېږي، او دوام د ماسپښین بله پوښتنه مې ده، ماسپښین د لمانځه چې کله تا ته جمع ولاړه وې او تاسو څلور رکاته سنت نه دي کړي، وروسته د پهنه جمع نه اول سړی څلور رکاته وکړه دوه رکاته، کوم یې افضل دي؟ بله پوښتنه لري؟ عبدالوکیل ورور، د وردګو نه اړیکه نیولې وه. اولنۍ پوښتنه دا وه چې یو سړی د روژې مبارکې په میاشت کې وه، د روژې یعنی د ورځې دی الټۍ وکړي په ډکه خوله باندې. ګوره وروره، یو سړی چې غیر اختیاري په ډکه خوله باندې الټۍ وکړي خو دا الټۍ توکي واپس یې تېر نه کړي،
د روژه صحیح ده روژه نه ده ماته اما که قصدن الټه وک بیا په سر روژه ماتیږي ا که داسې شو چې د الټه وک خو هغه واپس تیر کو نو بیا د روژه د دې روژه قضایی برا ګرځي د روژه فاسده شو خو که چېرته غیر اختیاري د ده مثلا الټه وک هغه کار سمری کړه که خو یک کمیو که زیاتی هغه تو کو نو دا روژه د خپل ځای صحیح ده او روژه درسته ده دویمه پختنه دا چې یو سړی راشي د ماسپښین ټیم کې وه جمع ولاړی دنه دا څلور رکعته سنت پاتې دي د جمع نه وروسته دی به دا اول دوه رکعته کوي که څلور رکعته جواب دا دی رور دی به اول دا دوه رکعته کوي بیا به د هغې نه وروسته دا څلور رکعته کوي که چا دا دوه رکعته په ځای باندې څلور رکعته وکړه بیا دوه رکعته وکړه نو هم صحیح دی خو بهتره دا ده چې د څلور رکعته سنت هغه د دې فرض نه مخکې دی هغه ځای او مقام چې دنه لاړه نو دا دوه رکعته په خپل ځای وکړه هغې نه وروسته بیا دا څلور رکعته وکړه د دغه دوه رکعتو نه وروسته څلور رکعته دا بهتر دی چې د فرض چې وروسته دا دوه رکعته وشي بیا څلور رکعته السلام علیکم ورحمت الله السلام علیکم ورحمت الله وعلیکم السلام مهرباني څوک د کوم ځای السلام علیکم ورحمۃ اللہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ مہربانی تاسو مداخله لا سو خو جواز مسافر ایشی مہربانی سوک د کم ځای مهرباني بلا پختن لري فرمان لار ورته دې سره نه اړیکه نیولې او پختنه دا واچې بعضې زنانه ګولۍ خوري چې دې په خاطر باندې چې دا مهواره بیماری رای نه شي چې دې دا روژې په کامل طریقې سره ونیسي یا بعضې خویندې هغه داسې دي چې هغې اعتکاف ته کښېني او هغه هم د ستنې نه یا د ګولۍ نه استفاده کوي د دې په خاطر باندې چې د الله تعالی عبادت په کامل طریقې سره وکړي او دغه ګولۍ یا دغه ستنې هغه معنی د مهواره بیماری دي جایز دي د استعمال که نه وروره جایز دي جایز خلا جایز بلکې سیاسر اکثره دغه روجو په قضایی باندې هم بیا ډېرې کمزوري وي بهتره دا ده چې استعمال یې کړي او د الله تعالی عبادت په کامل طریقې سره وکړي خو بیا هم که چېرته چا استعمال نه کړلې نو هغې ته د اختیار شه په دې باندې ګناهګاري نه دي السلام علیکم ورحمت الله السلام علیکم ورحمت الله السلام علیکم مهرباني څوک د کوم ځای بیت الله محمدي یم له پاکستانه مهرباني د روژه په څو کلنۍ کښې به واخله فرض ده بله پوښتنه لرې نه بیت الله محمدي د پکتیا نه اړیکه نیولې وه پوښتنه دا وه چې روژه په څو کلنۍ کښې فرض ده ګوره وروره کله چې په هلک باندې علامات د بلو ښکاره شو نو بس دغه بالغ دی په دې بالغ باندې روژه فرض ده همچنان جنۍ چې هغه د بلوغ علامات ښکاره شو نو بس دا بالغ باندې روژه فرض ده که دا مثلا په نهه کلنۍ کښې به جنۍ باندې لس کلنۍ کښې یولس کلنۍ او دولس کلنۍ په هر څومره عمر کښې چي همدغه شانته هلک که هغه په دیارلس کلنۍ کښې که په څوارلس کلنۍ کښې د دې نه مخکې یا د دې نه وروسته چې علامات د بلوغ د ده په وجود کښې ښکاره شو نو بس په ده باندې روژه فرض ده بیا هم که چېرته داسې شیر سوخته و چې هېڅ د هغې کښې هغه نښې علامات د بلوغ نه ښکاره کېده عمر یې پنځلس کلنۍ ته ورسېده نو په ده باندې روژه فرض ده بیا به روژه نیسي بعضې کسان هغې اشتباه کوي وایي د ده اتلس کاله لا نه دي پوره شوي اتلس کاله د اعتبار نشته دی
کچرته بلوغ علامات په دغه ښکارا شو د باندې روجه فرض دی روجه باندې سي او که د بلوغ هیڅ علامات پکې نه وو د مرستیا په وجه باندې د وجود هم داسې 15 کاله عمر ورسې د کال کې کجنې په دغه باندې بیا روجه فرض روجه باندې سي. السلام علیکم و رحمت الله. وعلیکم السلام. مهرباني سوق د کوم ځای؟ سید ملک ساحل ماغم د ننګرهار ولایت د کابل د ننګرهار ولایت د غنیخیل ولسوالۍ اوسېدونکی یم. مهرباني وروره، پوښتنه مې دا وه چې دغه پروژه کې یو شمېر خلک لاډو لګوي، نو ما چې د دغه لاډو کول سره روژه د انسان ختمېږي که نه، د دې په اړه دې معلومات راکړي. بله پوښتنه لري؟ مننه سره. سید مالوک ساحل صاحب د ننګرهار نه اړیکه نیولې وه. پوښتنه دا وه چې د روژې مبارکې په دې میاشت کې یو تعداد کسان داسې دي چې هغوی لډو کوي. ګوره وروره، که چېرته دوی په دې باندې قمار کوي او د قمار په وجه باندې واقعا چې دوی مرتکب دي او مرتکب د ګناه کبیره دي، اما که چېرته په دې باندې لډو نه کوي، یعنې قمار نه کوي، خاصې په دې باندې خپله ساتیري کوي، نو بیا هم ګناهګار په دې باندې دي چې دوی دا قیمتي وخت ضایع کوي. په دغو کې اکثره خلک یو بل ته بد رد وایي، کنځل کوي، یو بل پسې استهزاء او خندا کوي، نو دوی په دغه وجه باندې ګناهګار دي. خو مطلقې که چېرته پکې استهزاء نه وي، هسې دغه وخت بیاړي، نو روژه په خپل ځای صحیح ده. په دې سره روژه نه ماتیږي، د روژې کې د ده کوم نقصان نه راځي، روژه په خپل ځای باندې صحیح ده. السلام علیکم و رحمت الله. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم. آواز مرازی سوق د کم ځای؟ سوق. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. د خیول سوالی څخه ځم. مهرباني. د خیول سوالی نه. مهرباني. ورور دا وحدت. مهرباني. ورور دا کاغذ دې چې سپټي روزه ماتي غنا یو دا تیل خون دې شي، یعنی کاغذ دې تیر شي. او وحدت د خیوي ولسوالۍ ننګرهار نه اړیکه نیولې وه. پوښتنه دا وه چې کاغذ دې تیر شي، په دې باندې روژه فاسدیږي؟ وروره، په دې باندې روژه ماتیږي، د دې روژې په تا باندې قضایي لازم ده، دا قضایي به راګرځي. یعنی کوم کس چې هغه کاغذ تیر کړي، د کاغذ په تیرېدلو سره په ده باندې د دغې روژې قضایي لازم ده، قضایي به راګرځي. السلام علیکم ورحمت الله. الو. مهرباني سوق د کوم ځای؟ آواز مرازی سوق د کوم ځای؟ الو. ترمیزم دی. مهرباني وکړئ تاسو اوسه پورې د خپل اړیکې نه خبر نه چې اړیکه کوم خرابانه ده. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. بله. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم ابو سر. مهرباني سوق د کوم ځای؟ وعلیکم السلام ابو سر جوړی. مهرباني سوق د کوم ځای؟ السلام علیکم ابو سر. آواز مرازی سوق د کوم ځای؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم مولوی صاحب. وعلیکم السلام. سوق د کوم ځای؟ مهرباني لاس مو خوځوي چې آواز مو سفر شي. سوق د کوم ځای؟ وروره ستاسو آواز قطع وصل کیږي، لاس مو خوځوي چې آواز مو سفر شي. سوق د کوم ځای؟ بد وختانه چې اړیکو یارانه ونه کړله،
اواز قطع شو دا و د نن ورځې برنامه چې ما عاجز بنده تاسو ته وړاندې کړله تر دې چې دوباره بیا ستاسو درانه حضور ته راځم تر هغې مو په لوی او مهربان رب سپارم هر چیرې چې هستئ تر او تازه کامیابه خوشحاله سرفرازه اوسئ الله تعالی مو سرفرازه لره السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته